یو کتاب دیتا المراجعات ہوئی پاغی المراجعات کے رافضی مصنف تداغی آگے لکی چے دینا مراد سید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا سے لولے کافر پدے ملکی اسی چاگا ام المومنین سید عائشہ حبیبہ حبیب الہ سید عائشہ زمونگ مور آگے تسوئی قرن الشیطان ہوئی ترکے میں پورے جو دا سی کتابونا اور دا سی لٹریچر موجود دین اتفاق بپسوشی دا خودیر لوئے گستاخی را دا سید عائشہ چی گولی شی رضی اللہ تعالیٰ عنہ المراجعات کی واضح لگلی گئی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غید کور نروت نوی اور پسیمو گورا کرا رسول اللہ اشارہ کرے وہ مشرق طرف تھا دے صحیح مسلم کی اول حدیث تے چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہ دا کور خواہ کے ادرے دو او مشرق تیمخ کا وی فرمائل ہنالک الفتن وخد آگے پکے نا راگی رگلے یہ دا سے خلق دے زمونگ دین سرلو بھی گئی اور دا سے کم حدیث ننوے امداڑے رو خلق ویلے وی لیکن اتدانا معلومات چاہے دینا کم خلق و کم استدلال کرے هغه وجه دارا چې مونږ سره د دین د زده کړې لپاره ټایم نشته او چې بل سړی څه خبره وکړي نو مونږ وایو د خنزیر زوی ده نو مونږ دین یې ټول کتل ده نو بهتره سړي زوی شي پوره دین وګوره مسله دا جوړه شوې ده چې زمونږ خلک کړی خوله چینګه کړي ولې چینګه کړي ډېر خپل دین نه واقف نه ده کوم چې د دین مدعیان دی اغید ہم پتہ نشتا تو دغ ظالمانو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے مصداق کرزو لدا لعنت اللہ علیہم اللہ دی تباہ و برباد کی چی زمونگا دا مور دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پسندیدہ دا محبوب بی بی سیدہ عائشہ بیزتی گئی خپلے مور بانے ننگ پکاری زمونگ مور دا یو سړی چې زما مور ته بدې ردې وي او په ما کې غیرت رانی شي نو دې مطلب بدایي چې زما حلالي نیم پیدا او ګناه دی دا واضح کول غواړي خلقو ته چې دا فلانې صاحب چې کوم دی که نه دی دا حرکتونه کوي ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا ته داسې وایي نو بعضې خلقو هغه مراد اخیستي دی دا ګناه کړی دی قرن شیطان ناغن نہ مراد ذکر جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کے واضح ثبوت تے چھ قبل المشرق او بل حدیث کرا دی چھ دا مسجد نبوی دروازے تے مخ کو چھ مشرق تا تو گو رے نا علتے کے بعد دغا بحرین وی دغا عراق وی دغا علاقی وی دا خواہ خلق ہو چھ داغی مسلمانان صلاح دے ابتدا نہ لگی دا